la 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 پسرلی دلتا ګرځېدلې دی ښکلی دی بونیر لکه دستوري ځلېدلې دی دلته پروګرام دی پسرلی دلتا ګرځېدلې دی ښکلی دی بونیر لکه دستوري ځلېدلې دی دلته پروګرام دی تحصیل مندن ضلع بنیرا دے ہر کس گلدن میرا تحصیل مندن ضلع بنیرا دے ہر کس گلدن میرا ہر یاد سیال سیال ولے دے کلے دے بنیر لک دستوری زلے دلے دے دلتا پروگرام دے پسرلی دلتا گزیدلے دے کلے دے بنیر لک دستوری زلے دلے دے دلتا پروگرام دے میل کیل کداو سکا پتا چی مقصد دے امنیات میل کیل کداو سکا پتا چی مقصد دے امنیات دانا سی بہان نازم تاکلے دے کلے دے بنیر لک دستوری زلے دلے دے دلتا پروگرام دے پسرلی دلتا گرځېدلې دی کلے دے بنیر لک دستوری زلے دلے دے دلتا پروگرام دے کنا وگئی کم خلنائی دا کل کاو گاو کندر کٹائی دا کنا وگئی کم خلنائی دا کل کاو گاو کندر کٹائی دا اما عزیز کامستایلے دے دی یونین کونسلی چخر یود بلخ کلے دے دلتا پروگرام دے پسرلی دلتا گرځېدلې دے کلے دے بنیر لک دستوری زلے دلے دے دلتا پروگرام دے محمد فقیر سپیٹی گرانا نمائی وائی شاگردانا محمد فقیر سپیٹی گرانا نمائی وائی شاگردانا د بنیر هر سړی منلې دی های سکول جنګي بنیر مالی نازولې دی دلتا پروگرام دی پسرلی دلتا ګرځېدلې دی کلے دی بنیر لک دستوري ځلېدلې دی دلتا پروگرام دی امن میلاد ثقافت د ښکارندوی د امنیت امن میلاد ثقافت د ښکارندوی د امنیت आवाज یې لرې پورې تللی دی ګران تحصیل ناظم نصیب خان وګوره ښاغلی دی دلتا پروګرام دی پسرلی دلتا ګرځېدلی دی کلے دی بنیر لک دستوري ځلېدلی دی دلتا پروگرام دی د ډېر د غرونو وفادار ستایي بنیر صدا بهار د ډېر د غرونو وفادار ستایي بنیر صدا بهار دای مختصر نظم لیکلی دی والی ډېر صفت بنیر د ټول جهان ښکلی دی دلتا پروګرام دی پسرلی دلتا ګرځېدلی دی کلے دی بنیر لک دستوري ځلېدلی دی دلتا پروګرام دی la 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 la